الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر 5 تنوین په دې تختی کې د تنوین نوم زده کول کیږي د تنوین شکل پیژندل کیږي تنوین په سرنګي صورت کې لیکل کیږي او د تنوین صحیح ادایګي زده کول کیږي او د مخارج او صفات لازمه پر رڼا کې هر حرف تنوین سره ویلو مشق کول کیږي تنوین ویستا دو زبر دو زیر دو پیشتا تنوین ویل کیږي کم حرف باندې چې تنوین راشي هغه حرف ته حرف منون ویل کیږي تنوین کې د نون ساکن आवाज وی لکه میم دو زبرمن او میم نون زبرمن د دوانو आवाज یو شان دي ویلو کې فرق نشتا لیکن لیکلو کې فرق شتا په دې تختی کې د کوم حرف سره چې الف لیکل شوی وي لکه میم دو زبرمن با دو زبربن واو دو زبرون تنوین ویلو په وخت کې با د الف نوم نه اغسل کیږي د الف لیکل دی قاعده طرف ته اشاره ده چې وقف د رسم الخط تابع وي لکه غفورن با غفورا ویل کیږي رحیمن با د وقف په حالت کې رحیما ویل کیږي همدغه رنګي کوم حرف سره چې کوم لفظ سره چې یا لیکل شوی وي لکه هودن اذن نو د جوړ کولو په وخت کې به د دې نوم نه اغسل کیږي د یا نوم به نه اغسل کیږي دا به د وقف په حالت کې اذا هودا ویل کیږي تختی نمبر 5 تنوین میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 بادو زبر بن بادو زیر بن بادو پیش بن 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 واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 فادو زبر فن فادو زیر فن فادو پیش فن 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 سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 زادو زبر زن زادو زیر زن زادو پیش زن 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 صاد دو زبر صن صاد دو زیر سن صاد دو پیش سن صن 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 ثادو زبر ثن ثادو زیر ثن ثادو پیش ثن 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 ذال دو زبر ذن ذال دو زیر ذن ذال دو پیش ذن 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 ضادو زبر ظن ضادو زیر ظن ضادو پیش ظن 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 تادو زبرتن تادو زیرتن تادو پیشتن تن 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 دال دو زبردن دال دو زیردن دال دو پیشتن دن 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 طادو زبرطن طادو زیرطن طادو پیشتن طن طن طن
را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نون نن نن نون لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر ضن ضاد دو پیش ضن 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 یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون ین ین یون شین دو زبر شن شین دو زیر شین شین دو پیش شن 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 جیم دو زبر جن جیم دو زیر جن جیم دو پیش جن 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 کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن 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 خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 حا دو زبر حن حا دو زیر حن حا دو پیش حن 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 عين دو زبر عن عين دو زر عن عين دو پیش عن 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 ها دو زبر هن ها دو زر هن ها دو پیش هن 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 همزه دو زبر ان همزه دو زیر ان همزه دو پیش ان ان